أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته گران زکم کو خدای دی وکړي چې خو رازمو پایل کړی وي گران زکم کو منګ او تاسو په تیرو درسونو کې بعض مختلف موضوعات ولوستل چې د هغو د جملې نه فزیکی خواص د مادي و چې څنګه کولای شو کوم شیان فزیکی خواص پورې تړلی دي چې د هغو د جملې نه موږ او تاسې د ویلې کېدو ټکی هم ولوسته د ایشېدو ټکی هم ولوسته موږ او تاسې ځلا د فلس کې چې په عملي ډول هم په سعودي هم فلس کې وښودله هغه هلته هم ولوستله بوی چې موږ او تاسې عطر ولیدل په لابراتوار کې هغه عطر و نو چې یو ښه بوی یې درلوسته دا هم ولوستل خدای دې وکړي چې تیرو درسونو کې تاسې ستونزه ونه لرئ که بیا هم تاسې ستونزه درلوستله کولای شئ چې په ازادانه توګه زموږ سره خپل ستونزه شریکه کړئ او موږ هم په خدمت کې یو او نننی درس چې څنګه موږ راځو تاسې د خپل کتابچې قلمونه او کتابونه راواخلئ خلاص یې کړئ چې نننی درس زموږ او تاسو چې ډېر یو مهمه او ډېره یو با ارزښته موضوع ده چې نن موږ او تاسې پرې بحث لرو هغه په تخته کې تاسې وینئ چې د مادې شکل او اندازه ده چې د دنه د موږ موخه یا هدف زموږ د دغه درس نه څه دی د دې درس نه زموږ او تاسې موخه یا هدف دا دی چې د منظم او غیر منظم هندسي شکلونو اندازه کول دي څنګه موږ کولای شو چې منظم هندسي شکل او غیر یو منظم هندسي شکل چې دا دواړه په طبیعت کې شتون لري او موږ او تاسې ورسره سرکار لرو څنګه کولای شو چې دا اندازه کړو نو د ده په خاطر باندې چې تاسې لا زیاتو پوهاوي په خاطر باندې موږ او تاسې عملي دا کار هم کوو او نظري هم یو بحث پرې لرو خو مخکې دنه چې موږ او تاسې عملي په دې موضوع باندې د خپل بیان وکړو راځو هغه تیوریکي بخش ته چې په تیوري کې څه شی دي تاسې وګورئ په طبیعت کې هم منظم شکلونه موادونه موږ موجود دي او هم غیر منظم منظم فکر تاسې وکړئ لکه تاسې چې یو مربع لرئ تاسی یو مستطیل لرئ تاسی یو مکعب شکل مواد لرئ په اختیار کې خو د هغه د اندازه کولو په خاطر باندې موږ په ابتدایي ساینس کې د هغه کړنلاره یا طریقه هم ولوستله چې په کومه کړنلاره باندې موږ کولای شو چې د هغو اندازه لاسته راوړو او کوم مواد چې موږ په طبیعت کې لرو لکه یوه ټوټه د تیږې د ټوټه د تیږې موږ څنګه کولای شو چې د هغه حجم پیدا کړو نو د ده د پیدا کولو په خاطر باندې موږ نورې طریقې لرو چې په دې طریقو باندې چې موږ او تاسې نن ولو په ده باندې به موږ کار کوو خو راځو یو مثال د منظم هندسي شکل یو بیلګه کار کوو د بیلګې په توګه موږ یو مربع لرو موږ څه لرو یو مربع شکل لرو تاسې فکر وکړئ چې دغسې موږ یو مربع شکل یو جسم لرو یو شی لرو نو دا څنګه موږ کولای شو چې اندازه یې کړو موږ دا زوله د دې زولې څه کوو ضربه وویل فکر وکړئ چې څلور فکر وکړئ سانتي متر ده څلور سانتي متر دا زوله ده او څلور سانتي متر دا زوله ده که چېرته موږ څلور اوس غواړو چې دا پیدا کړو څلور ضرب د څو کوو د څلورو کوو څلور ضرب د څلورو څو کېږي شپاړس نو شپاړس سانتي متره مربع شکل دی دا شپاړس سانتي څه شی دی مربع دی دغه فکر وکړئ چې ځمکه ده فکر وکړئ چې یو بل شی دی هر څه چې دي د ده هغه اندازه موږ څه کړه راپیدا کړه خو موږ غیر منظم هندسي شکلونه لرو د هغو د جملې نه تاسې داسې فکر وکړئ لکه یو تیږه چې موږ لرو فکر وکړئ دغه تیږه ده یو ټوټه د څه ده د تیږې ده دا
د تیګ ټوټه منګه څنګه کولای شو چې د حجم پیدا کو چې حجم د څنګه دی خو د دې په خاطر باندې منګه یو کیمیاوي کړنلار لرو چې د دې په طریقې باندې دې کړنلارې په اساس باندې منګه کولای شو چې د دې تیګ هغه حجم منګه څه شي کو لاسته راوړو نو د دې په خاطر باندې چې منګه د دې حجم لاسته راوړو منګه ته څو شی ضرور دي یو درجه دار سلندر سلندر باید منګه ولرو چې درجه دار درجه ولري او بل چې دی او به منګه باید ولرو او بل چې دی تیګه چې دغه در اسره ده او بل چې دی تار تار دغه دی تار هم راسه ده چې تیګه منګه پکې څه کړی ده پکې بنده کړی ده نو اوس راځو دا په عملی ډګر کې منګه کار کوو ګران اوس تکونکو دا د زمونږ مواد را آماده شول اوس غواړو چې دا په عملی ډګر کې منګه د دې تیګې ټوټه چې زمونږ سره ده د دې حجم څه کو معلوم کړو نو د دې د معلومولو په خاطر باندې منګه ته اوبه ضرور وي دا د تاسې وینئ چې سل ملي لیتره اوبه دلته منګه لرو په سلنډر کې وینئ چې د بیکر نه ور واچو اوس منګه تار ضرورت و چې تارم تیګم په دکې ور واچوله و با هغه د تاسې وینئ چې سل ملي لیتره دي اوس دا یاداش کوو چې دا څومره کیدی دا څومره کوي سل ملي لیتره اوبه منګه لرو څومره اوبه لرو سل ملي لیتره اوس دلته منګه که چیرته پیدا کو وی منګه پیدا کو حجم د پیدا کو نو د حجم د پیدا کولو په خاطر ویاک څو ویاک زمونږه څو سل ملي لیتر ویاک زمونږه څو سل ملي لیتر اوس وی دو منګه پیدا کو منګه د تیګ حجم پیدا کو تیګ ډیر آهستا په دې داخل د داخې کې وراچو په سلندر کې وراچو چې سلندر رانمات نشي او سلندر چې دی خرابم نشي آهستا په لاندې اوبو کې ور ډوبو کله چې ډوبه کړه دلته اوس ګورو چې اوبه څومره کې راپورته شوي دي اوبه مخکې سل وي ویاک زمونږه څه وه سل ملي لیتره وه اوس ډېر په ځیر سره ګورو چې څومره کې راپورته شوي دي تاسې دلته وګورئ چې هر درجه 15 ملي لیتره پورته جګېږي تاسې وینئ چې څو خطه دلته پورته راجګه شوې ده یو دوه درې یعنې درې پنځلس ملي لیتره دا څه شوې ده پورته راجګه شوې ده په حقیقت کې د اوبه د هغه مخکني سطحې نه اوسني سطحې 15 درجې څه شوې ده پورته راجګه شوې ده نو دا ویاک وه منګه ویاک چې وه څو وه سل ملي لیتره ویدو زمونږه څو دی ویدو زمونږه یو سل پنځلس شه څو شه یو سل پنځلس ملي لیتره وه نو که چیرته منګه اوس وغواړو چې وی حجم منګه د تیګې حجم پیدا کړو د تیګې د حجم د پیدا کولو په خاطر باندې منګه وی مساوي کیږي غټه وی مساوي کیږي وی دوه منفی وی اکسره منفی څه د وی اکسره د وی دو قیمت مونږ ته معلوم و د وی مساوي کیږي وی دو زمونږه څومره کوي و وی دو یو سل پنځلس ملي لیتره شه یو سل پنځلس ملي لیتره او ویاک زمونږه څو وه منفي د ویاک زمونږه څو وه قیمت یې سل ملي لیتره ویاک زمونږه څو وه سل ملي لیتره نو که چیرته منګه د یو سل پنځلسو نه سل منفي کړو وی زمونږه په حقیقت کې څو ده پنځلس وی زمونږه څو ده پنځلس ملي لیتره نو د پنځلس ملي لیتره په حقیقت کې دا د تیګې حجم منګه پیدا کړ یعنی په آخر کې منګه داسې نوشته کولای شو چې د وړې تیګې حجم څومره کوي و د تیګې حجم 15 ملي لیتره څومره کوي و 15 ملي لیتره و نو رازو ګرانو زده کوونکو خدای دې وکړي چې د دې تجربې نه تاسې څه زده کړي وي او تاسې وشی کړلای چې هر نوه منظم او غیر منظم هندسی شکلونو اندازه تاسې پیدا کړئ شئ د نور چې د منګه او تاسې د دې درس هغه یو خلاصه منګه او تاسې وایو چې یو نتیجه ترې اخلو چې څه نتیجه منګه لاسته راوړه نو منګه اول دام یاد کړ چې په طبیعت کې دوه نوه مواد دي یو منظم هندسی شکلونه لري دوه غیر منظم هندسی شکلونه لري د منظم هندسی شکلونو د پیدا کولو په خاطر باندې یو کړنلار یا طریقه منګلرو چې هغه منګه تاسو د مربع شکل
پیدا که چی وزله زرد بلی زله منگه تا آغا مربع شکل یا مربع منگه تا لاست راخله او کچیر تا وغارو چی یو غیر منظم هندسی شکل منگه ولرو لکتیگه لکت چه؟ لکت تیگه یو توتا ده تیگه منگه را واقستله ده هاگه ده معلومه ولو بخاطر بانده منگه په ولوستل وم لیدل په عملی ډګر کې چې یو سلندر مونږ ته ضرورت و درجه دار سلندر مونږ ته ضرورت و بل تار مونږ ته ضرورت و بل مونږ ته تیګه ضرورت و نو او به ضرورت و اولم دو بو حجم وګوته چې دو بو حجم څومره کې راپورته شوی دی سل مین لیتر و بیا وروستم تیګه پکې ور واچوله د تیګه حجم هم ورسره ولیده چې د تیګه حجم چې و تقریبا یاو سن پینزلس پورته که ده سلونه یعنی پینزلس درجه و چه ویدوم ده ویکنه من فکره نو منگا تا پینزلس میل لیتر آغا ده تیگه حجم لاستر آغای نو اس منگا پوشو پده بانده چه منگا ده تیگه حجم که چیر تا یو اسپنه ده اسپنه حجم منگا ده هر آغا غیر منظم هندسی شکل چه ولری هر چه که ووسی آغا منگا کولشو چه پا دیر سادگی سره چکو لاستر آغو خدای دی وکری چه دننانی درس نه تاسی یو څه زده کړی وي او د راتلونکي درسو په خاطر باندې تاسې ښه آماده کې ونیسئ د نننۍ درس کورنۍ دندم دا ده چې تاسې ما د مربع شکل درته یو دغه بیلګه درته حل کړه چې یو طرف یې څلور سانتي متره زوله وه بل طرف یې څلور سانتي متره زوله وه نو تاسې کورنۍ دنده دا ده که چیرته یو مربع شکل تاسې د خپل په کتابچو کې ولیکئ چې یوه زوله لس سانتي متره وي بله زوله چې ده دولس سانتي متره وي تاسې دغه شکل چې دی د خپل په کتابچونو کې ولیکئ او رای وړی چې موږ یې وګورو خطکش لرئ بیا به راتلونکې ورځ کې چې موږ او تاسې دې بیا راځو خپل درسونو ته درسونه مخته وړو بیا به یې وګورو خدای دې وکړي چې یو څه زده کړی وي او د راتلونکو درسو په خاطر باندې تاسې امادګي ونیسئ کورنۍ دنده هم په کور کې ترسره کړئ نن چې دی زه ستاسې د حضور نه خدای پامانی اخلم خدای دې وکړي چې تاسې در راتلونکي درسو پورې روغ جوړ او صحتمند اوسئ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.